بسم الله الرحمن الرحیم. موږ سره ممکن دی چې دلته چې د کوم نمبر وي دا په ډیسیمل کې وي او ته ریکوایرډ څه شی وي چې باینري ته کنورټ کا. ممکن دی چې دا په ډیسیمل کې وي ورته وایي چې څه شي ته کنورټ کا آکټل ته کنورټ کا. او دا ممکن دی چې دا په څه شي کې وي دا په هیکزاډیسیمل کې وي ورته وایي چې څه شي ته کنورټ کا. کنورټ کا نه هیکزاډیسیمل کې نه په ډیسیمل کې وي او کنورټ کا هیکزاډیسیمل ته. نو دا ملټیپل موږ سره ټایپس دي د ډیټا والا. یو ټایپ موږ یو بل ټایپ ته څرنګه کنورټ کولی شو د دغه لپاره فنکشن شته. فور ایگزامپل دلته مو شیر کړو 10 دا اوس یو هیکزاډیسیمل نمبر دی. اوس فور ایگزامپل اوس دلته دا 110 0 دی. فور ایگزامپل دلته مو پسې 9 هم ولګالو لږ مغاټ کړلو. دلته مچ شي کړلو 88 مکړلو 1 2 3 دا مکړلو. فور ایگزامپل دلته مچ شي کړو دا یو نمبر مکړلو. دا ملټیپل نمبر ما واخستلې دوه نه مسلې کړل دلته ما پیس کړل او بیا مچ شي کړو دلته ما پیس کړل. خزه غواړم چې زه چې کوم دلته د فارمولا په اپلای کوم د باینري کنورژن ولا دلته مو ولیکلو ایکول نه بعد نمبر مو سره په کوم یو فارمیټ کې په ډیسیمل کې 2 او زه چې شي ته کنورټ کام باینري ته. نو ډیسیمل ټو باینري د موږ سره فارمولا شوله انټر مکړلو د مو سره په باینري کې ریزلټ راغلو. که دلته زه ډبل کلیک وکم خدا ویلیو موږ سره چې دغه رینج نه زیاته ده نو زه به چې کوم دا ویلیو مو فور ایگزامپل دا کړله سټیل مو سره زیاته ده. دا به زه چک کم ځکه چې رښتیا خبره وي دغه حالان کې ویلیو خو سټیل ډیسیمل ده دغه لپاره به خپل رینج وي. اب زه وکسم چې څومره پرې ویلیو د ډیسیمل ولا کنورټ کولی شي. البته په صرف دا هغه کوم د رینج ولا مسله راوځي دا چې کله تاسو هایر لور کې باینري ته کنورټ کوو په دغه کې به صرف دا مسله په ډیره غټه ویلیو باندې را درومي نور به تاسو سره نه را درومي. یو هغه کې فور ایگزامپل دلته مو چې کړو زه غواړم چې زه دا ډیسیمل 2 دا زه چې کوم آکټل ته کنورټ کم. رینج مو ولا ویر کړلو مطلب دغه ریفرنس مو ویر کړو انټر مکړلو نو دا موږ سره 109 ډیسیمل په آکټل کې 155 برابر دی. ډبل کلیک مو وکړو دا مو سره فلش فیل شولو. دلته به زه ډیسیمل 2 او د مو سره چې هیکزاډیسیمل شولو. دلته ما کلیک وکړلو په دغه نمبر باندې انټر مکړلو د مو سره د 6D برابر دی. او که دلته ما ډبل کلیک وکړو مو سره چې شولو فلش فیل شولو په دغه باندې می اپلای شولو. نو دا موږ سره د ډیسیمل ایکویلنت په دغه سایډ باندې آکټل باینري او سره هیکزاډیسیمل راغلل.